تاسو چرته دا فکر کړی دی چې دنیا کې دوه قسمه خلق دي، یو ته مونږ وایو چې دا ډېر زیات خوشبخته یا خوش قسمته خلق دي، هغوی سره د ژوند ټول آسایشونه، عزت، دولت، شهرت، صحت وسره وي. بل سایډ ته مونږ ګڼو چې دا ډېر بدبخته یا بدقسمته خلق دي، هغوی سره د ژوند ډېرې ناکامیانې، غربت، بیماریانې او د ژوند ډېرې مسئلو کې هغوی اموخته وي. دا ولې؟ یا مونږ بعضې وخت کې ډېره غټه کامیابي حاصله کړو، دنیا گنی دا وی ددی په قسمت کې والنګ کې زمونږ ډیر زیات محنت وی، واغه محنت چې کوم دې زمونږه څوک نه پګوتا کوي، یا دا شان مونږ چې کوم دې بل لړختو ګورو غټ نه غټ ناکامي چې کوم دې د ژوند هغه مونږ وای دا زمو په قسمت کې وای، یعنی خپل ریسپانسیبلټی نه خلو هغه سیس په قسمت ورواړو. نو دا نیمینګ، بلیمینګ، شیمینګ چې کوم دې، او دا بلیم ایکسټرنلایز کول، دا ولې دي؟ داسې سوالونه داسې نور ډیر زیات سوالونه ستاسو په ذهن کې وي. زمام د وړو کوالډ راسي چې کوم دی، دا یو لکه د سوري ما سره ګرځېدلی دی، او چې چرته هم زه تلم نو ما به دې سیزونو پته لګول چې یار دا څه شی دی. کله ډیولپمنټ سیکټر ته راغلم، کوم کې چې این جی او یا اقوام متحده دا ځیلي ادارې کار کوي، نو هغه کې مونږ په دې ایشیا، افریقا یا په یورپ کې چې کوم علاقو کې کار کوو، خاص کر ایشیا افریقا کې دې زلزله زدګان، سیلاب زپلو یا نور غریبو کمیونټیز ته کوم دې کې ترخه غریبانو دا ته سوالونه چې کوم دي به نور هم شدت اختیار کو چې یار دا خلک ولې دومره میزریبل لایف تیری. او بل یورپ سایډ ته مونږ کتل نو هلته چې کوم دي ژوند ډېر زیات پر سکون، اکثریتي خلک چې کوم دي هلته ډېر خوشحاله، دا غي بنیادی ضرورتونه ټول پوره. نو ما ته سم یاد چې 2009 کې چې کله مونږ انګلینډ کې وو، نو زموږ ملګرو به دا ډیسکشن ډېر کول، او زیاتو ښه دا خیال و چې دا قسمت لیکلی شوی دی، د پخوانه دا پری ډیسټاین دی، او دې کې چې کوم دی څه نه کیږي. بلکه ما ته یو خپل لاغه وخت شعر کې تکله را یاد شي، زه د بخت په انتظار وم، بخت د وخت په انتظار وم، چې برباد شوم نو پوه شوم چې همت په انتظار وم. نو مونږ چې کوم دی همیشه د پاره دا قسمت او بدقسمت او دا سیز نه چې کوم دی همیشه د یو فرار دی، یو د تیښتې د لار په تور باندې، یا د یو بهانې یا ایکسکیوز په تور مونږ. انګلینډ کې زما یو مینټور و، هغه سره ما دا ډسکس کړه، هغه پروفیسر و، ما ورته وویل چې یار زه په دې قسمت او په دې دغه باندې څه لیکل غواړم. دا کلیریټي ډېره زیاته ضروري ده، ځکه چې مونږ یورپ کې ګورو نو اکثریتي خلک خوشبخته، خوش قسمته لګي، او کله چې مونږ خپل افریقا، ایشیا، خاص کر پاکستان، افغانستان دې ملکونو ته ګورو، نو اکثریتي خلک یا عام خلک چې کوم دي هغه د ژوند د ډېرو دغو سره مخ دي، مسلو سره، او ځان ګڼي چې مونږ بدقسمت یو. نو زما مینټور ماته وی چې ته به فلحال صبر وکې، پروفیټک ایج پورې ته صبر وکړه، چې کله سلویخ کال شي ته به په دې کې سوانی زیات ښه پوه شي، او په خیالاتو کې به دې میچیورټی راشي. هغې پورې ته څه کتابونه راته هم یاد کړو، ماته چې ته کتابونه ډېر ګوره، ریډینګ کوه، سټڈی کوه.